د راپورونو له مخې په ننګرهار کې د افغان فوز دوه چورلکې لوېدلې دي. رسنیو ویلي چې تېره شپه د ننګرهار ولایت په خسراک ولسوالۍ کې د افغان فوز دوه چورلکې د کېناستلو پر مهال سره ټکر شوي دي. له ټکر سره سم چورلکو سقوط کړی دی، خو د تلفاتو په اړه معلومات نه دي خپاره شوي. د ننګرهار ځایي او امنیتي چارواکو تر اوسه په رسمي توګه په دې اړه څه نه دي ویلي. ملي دفاع وزارت وایي د چورلکې د لوېدو په پیښه کې 2 کسه وژل شوي دي. په ننګرهار کې د افغان فوز د یوې چورلکې د لوېدو له امله 2 کسه وژل شوي دي. د ملي دفاع وزارت له لوري په خپاره شوې اعلامیه کې راغلي چې تېره شپه 12 بجې د افغان فوز یوه چورلکه د ننګرهار په حصارک ولسوالۍ کې د تخنیکي ستونزو له امله لوېدلې ده. د سرچینې په خبره MI-12 چورلکه د پورته کېدو پر مهال لوېدلې ده او د پیښې په اړه لا ډېرې پلټنې روانې دي. ملي دفاع وزارت وایي چې په یاده پیښه کې 2 کسه وژل شوي او 2 نور ټپیان دي. تر دې وړاندې رسنیو ویلي وو چې په دغه سیمه کې 2 چورلکې لوېدلې او 10 کسه پکې ټپیان شوي دي.